الله أكبر الله أكبر خورنا بيتاي دغ خوركي خخيجي با خبر إنسان ترمي ترمي كيجي با خورو نا پیدائی دغا خورو کی خخیگی با خبر انسانا ترمی ترمی کیگی با خبر انسانا ترمی ترمی کیگی با یا اللہ زمارا جنت پشان دکور آباد ساتھی خورو کی خخیگی یا اللہ إذا هر أفضنا نفوسنا يلا سما بچولا روح جون مركي آمين سمان وسلا د لاس پراټو کې پر اقرانولو او مکه شان خوږي زویا دا خو د اولاد د خپل مور سره مینه وي ځکه خو به د مور د لاس هر یو شی خلي مورې الله پاک دې ستا په لاسونو کې نور هم برکت واچي ولې خاله زما په لاسونو کې برکت نشته چې د مور د داسې تعریفونه شروع کړي او ستا په لاسو کې هم برکت شته خو زما مور ته خو نه رسي که نه دا خو حقیقت دی که ښځې ډېرې هم خواري وکړي خو سړي بیا هم د خپلې مور صفت کوي ولې دا خو د وخت وخت خبره ده نن زما اولاد زما صفت کوي سبا به ستا اولاد ستا د لاس صفت کوي ما دا الله در ډېر لوی دی دا خزانه کې هیڅ کمی نشته ستا جولۍ به خالي نه پرېږدي زویه زه نارې سکول ته ورسوه ډېره ښه ده مورې ماسټرې بیبي راځه چې سکول ته دې بوځم د سکول ټول ماشومان ستا انتظار کوي ولې جي انتظار به نه کوي زه ټولو ماشومانو ته دونه په مینه باندې سبق ښیمه بس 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 د ځان دومره صفتونه مه کوه راځه چې سکول ته دې بوځم مورې تاسو احمد راپاسوئ زه واپس راځم چې دواړه دوکان ته یو ځای لاړ شو ښه ده بچې تاسو لاړ شئ احمد به راپاسي زه ډېره ښه ده مورې موږ زه د الله په امان د الله په امان زینب لورې یا زینب لورو احمد راپاسوه ناوخته دی کله مکه شان ما شومای دا کومه طریقه ده خوب نه را پاسولو ما سره ستاده را پاسولو رنگ رنگ طریقې دي ولی ته سماس کولی شې څه کولی شم اے امدا سپیره بدای کم کرا چې خپل حال وګوري راغه کنه سپیره راغه لاس ته ولې وترو بیا به خپل حال مو ویني زتا ته سپیره چرته درکول شي اے زکا چې زلنه مجبوره ولی ته زلنه ولی مجبوره ولی تا ته پته نشته څه نه هغه زکا چې زتا سره د زلنه مینه کوم ها ته ما سره د زلنه مینه کې ولګم چې مینه درته وخه اے اے خبره خوره کنه بس بس زه د ډېر خپې جنم ترزنه مشاهده به ورته سماته کېږي ته خو پې د ګل ګزار هم نشي کولی لالا د ګل ګزار به پې کوم او سره د ګملې به پې احمده بچې داسې لبله مه نشه دا ستا د تره لور ده دا د خپل مور او پلار نه موږ ته ډېره وړه پاتې شوې ما لکه د خپلې سکه لور رالویه کړې ده دا زما لور ده او زه موریم نو بیا دا لور به د پوی کې مورې چار وخت زما د دماغ نه خرابوي که بیا د پاره ما سره چیړ کو نو ښه به نه وي نو څه به وکړو څه به وکړي زما څه به وکړم اې هغه عمل به درسره وکړم چې یاد به ساتې یاد به ساتې زما مور به یې او دو په ما بدماشي نه کوي مورې د دې دواړو جګړې نه ختمېږي دې دواړو ته سزا ورکول غواړي سزا داسې سزا مورې داسې کوو چې تیاری کوو او دوه درې میاشتې پس دې دواړو ته واده کوو چې واده وکړي که نه ایله به یې عقل سرله راشي او بیا موږ هم دخلا شو ودې کتل مورې د واده په نوم څومره خوشحاله شو واسه من ته ډرامې جوړې کړې وي ها لالا تاسو یو تپوس نه وکم اوکا باقي دې سکول ته ورسوله او مې رسوله ها دسترگو نزار شم ستا دسترگو مثال لکه د غشی دی رسا د زړه په سر خخیږي درته ویم زما لاره پرېږده دا خبره خو تا راورس کې خو په کومه ورځ مې که ستا لار پرېښوه که نه نه به زما د ژوند اخري ورځ ځکه چې تا نه بغیر زما ژوند ایسته دی ستا خو خپل عزت نشته خو زما د عزت جنازه ولې وباسي اخر ته د کوم ځای پوښتون یې په عشق کې نه ځان وي او نه جهان وي او نه پکې د پښتو څه کار وي خو دا پښتو به کوو چې دا به خپلو هغه ورځ به د قیامت ود بلالور ستا د پاره خو زه قیامت ته هم تیار یم احمده الله دې وکړي چې د لالا خبره رښتیا شي او ستا د نامې سره جوړه زما نصیب شي ولې چې زما د ژوند لومبی او خیری ارمان تی ستا ارمان زما ارمان دی او هغه ورځ به ډېره زر راځي چې زما او ستا به یوه خپله دنیا وي احمده زما مور او پلار خو زما نه زما په وړوکوالي جدا شو دې کور ماله هغه رشته راکړه د کومو رشتو ضرورت چې یوې تور سرې ته وي مور مشر رور بابي ته او ستا مینه زما مینا او دا ټول رشتې نن هم ستا دي او سبا به هم ستا وي موږ ټول به تا نه هر هغه خوشحالي زار کړو کومو خوشحالو چې ته حقدار یې احمده کله کله ډېره ویرېږم هسې نه چې نصیب دې رانه جدا کړي خو خو داسې وشوه نو ژوندی به زه هم پاتې نه شم زینب ستا ژوند سره زما ژوند تړلی شوی دی زمونږ جدایي به زمونږ په مرګ وي خو ژوندون نه او زینب دا زما یقین دی چې ستا حیا زما وفا به دې کور ته د خوشحالو یو نوی زیری راوړي زه خو زینب او همت تاریان یم چې څومره د حیا ډکه مینې ده په وړو وړو خبرو یو بل ته د سپرلي زیری ورکوي او دا خبره زه هم محسوسوم الله دې وکړي چې د دې د مینې دا تړون زر تر زر وشي ستا مور یو عظیمه مور ده زه یې ورېره یم زما هم مور نشته دی خو ستا د مور مینې زه هېچرې په دې سوچ باندې مجبوره نه کړم چې زه بې موره یم دا حقیقت دی که د انسان ګیر چاپېره ډېرې رشتې هم وي خو د خپل مور او پلار کمی ضرور محسوسوي دا خبره ټیک ده خو موږ همیشه کوشش کړی دی چې زینب ته څه کمی محسوس نشي زما مور یې په رشته کې چاچي ده خو زینب سره هغې د مینې داسې رشته ده چې موږ ته چاته محسوس نه شوه چې دی خپله لور نه ده ما له چېرې د انګور په نظر نه دي کتلي همیشه یې راته د لور حیثیت راکړی دی اصل کې ته په خپله حیاتداره او عزتدار انګور یې په کوم کور کې چې ستا په شان انګور یي نو په هغې کور کې د خواښې او د انګور مثال لکه د مور او د لور وي زه دعا کوم چې الله دې هر انګور ته ستا د مور په شان ته خواښي ورکړي خو دا احساس مې ژوند ته نه پرېږدي چې ستا مور له مې د نوسو خوشحالي ورنه کړلی شوه فتح احساس خپل ژوند ته تکلیف مه ورکوه ځکه چې هر څه په نصیب دي او د نصیب په معامله کې موږ ټول بېوسه یو خو د نصیب نه به دا تمه لرو چې یوه ورځ به زموږ په ژوند کې سپرلی ضرور راځي انشاءالله خدا خدا لپته ده که نه سبا اتوار دی او موږ ټول به بابا کرسو جی جناب ما ستا کومه خبره یې راکړې ده هغه یوازې ستا د پلار کور نه دی زما هم د ماما کور دی خالده روره دا واخله پیسې ما تاله څه نه دي راوړي په دې باندې ځان له د خپلې خوښې سواله نه نه خورې ما سره پیسې شته یا لکه تاسې کمکلې والته پیسې تنخواه غشتې را دا ډېرې قیمتي پیسې دي ولې لالا قیمتي به نه आखिर जमा भाभी पूरा योम याश मेहनत करे रे त्यावी कना खालिदा पैसे ते वाहला चांस मजा आया कवा या बजल खुरी मुखपती रे ओ गोरा कना बाबा दा टोल मा पूरी खांदी त खालिद तू ना पैसे वाली करा मामा जी खालिद तू वे जरा पैसे ते वाली कनी कसम पखरे वापस ही बटवा के जी तौ जमा दर न मने के गना दर तयम सम शे सम गिने दी पजी तौ से पैसे खलम او خالد ليفركوم نمورنا داسي ظلمونكي اي موري بهم زمون ده خلقون جيشي كدينا بس ما بابيتا سوهيلي بچي بلاسكي رغني مون نيدي قسم په خدای بس سنبالي مړه خالد بچي تم پزان کې دروغ او غیرت را وسیله خدي پیسو ته زړه کیږي اوسې نکړي کې خو واخلته کنا خالد بچي دا پیسې واخله کنا خاصیت مو بيبي چې ته واخله کنا راکا فورې دا پیسې واخلا ما ته پته ده چې ته څومره تورځنې پیسو ته ټینګې نه ولې دانا خیر خدای کنه مدا طبيعت مې خراب دي زبر ډاکټر ته پلار ځان مخم او کور ته بملار شم او ته ما هم په وخت کور ته راځه یا لاله دا سیګارو کې چې دا ګاډم ځا سره بوزي نه احمد دا ګاډې نشم بوتلې دا سیګارو کا ما هم په وخت کور ته راځه سیده لاله خو د ځان خیال ساتي حیاشت نه پختون نه غیرت ما ته خو ته انسان نه حیوان ښکاری ستا د غسل لیونی اوې د زړګي سره لیونی نه پزانی او نه پچهانی ستا د لیونتوب علاج به ما ډېر ښه کړی وی خو زه دا نه غواړم چې دا خبره دې زما تر کوره ورسي کینې داسې علاج به دې شوی وی چې بیا دپاره به دې د یوې تور سرې لار هم نه نیوله ما خو تاله ویلي دي چې هر څه پرېږدم ستا لار نه پرېږدم ولې چې تر څو مې خپله کړې نه یې د لیونو خوبونه مه وینه زه یوه حیاداره وفاداره پښتنه ښځه یم او د غیرتي خاوند کورودانه یم ستا خو همدې اداګانو زه تا ته نږدې کړی یم اسانه خبره ده خپل خاوند نه طلاق واله زما د غاړې خار شه درته ویم غله شه ماتې دې دا ګوتې شي چې ستا مخ ته در نږدې شي اور ایک خبر جنے دا سپیڑا بوستا لگی رکرانا پروزی د لیونو خوبونه مه وینه زه یوه حیاداره وفاداره پښتنه ښځه یم او د غیرتي خاوند کورودانه یم درته ویم غله شه ملنګیا چې تر کوټې کولی نه شي دې پرواز دا چرګوټی ځان ته څه له وایي باز زما کور ودان خو د خپل ایانا ستا د شیطانې ذکر ماته نه کوو چې شربتې نه جوړ شي خو نن مې هر څه په خپلو سترګو ولیدل اوس په داسې شر جوړوم چې په دې شر کې به دې شرموم د چوټ نه به دې خلاصوم دومره اوچت مه الوځه دا مه هېروه چې ته د ملنګې مخې ته ولاړې دا هغه ملنګې مخې ته जिन्न पसंद है उन्न पर जिहाद है तक हासे खुजमा मुजरिम तदा दिल माशरे मुजरिम सका जिता तो माशरे दा और तक तो बदे माशरे की चरिम जो पुख्तून दा तो सर पटो तलाश ना चाहिए खुमा तनन अंदाज़ा शवा जिता पुख्तून ने पुख्तून بلکہ دا پختو بناما یو تور داغی دا غلہ جرہ دا غلہ شرہ मास्टर दा पारा दा पल सर फेर दे हर सच दी मलंगिया को लगे एहतियात कावा वली تشا تم پتا نشتا چې جاوید چا وجل دی و نه وا بیا اتاوري دلې نه دي چې پټغل باچاوي اوې دا غویرا روان لسلور دوم دا پته نه لګي چې جاوید چا وجل دی ملنګیا خو دا جاوید د خزه شک کوم پتا راځي ریاضیا شک سو که یقین هم وکنه دا به بیا هم خاموش شي ځکه چې خزه ډېره خپې جنم غار سکولې شي خو د کور بندیانو ته شر نه شي کتل ولې چې د هغې پیدا په خاموشۍ کې ده خاموشۍ کې احمد یار لګه حوصله وکړه څنګه حوصله وکم یار پوره یو میاشت شوه چې د لالا قاتل پسې در په در ګرځم خو نه د قاتل پته لګي او نه څوک ګواه شته زما لالا زما معمولي سړی خو نه و چې دومره په اسانه چا قتل کړو احمده بچې لالا خو د تور خورو خوړو خو ته داسې کارونه کې چې ستا ژوند ته پې خطرې د خطرونه نه یارېږم مورې د پیغور نه یریګم سبا به ټول کله راته دا پیغور کوي چې ضرور بدلې وانه غستو سبا خپل لور غټم موري خامخا به غټم احمده خو دې غټه کې چېرته موږ تاواني نشو ځکه چې ستا نه بغیر زموږ بل څه اسره نشته خو زما اسره خو زما لالا او چې چا هم زه بې اسرې کم خبر زه د ځمکې تل ته رسوم د ځمکې تل ته ستاره جنې بلاس ودا برابرۍ لا لا دا خو برابرۍ په دې رانه نشي خلاصې دي اصلي د سونې به ورته جوړې ولې ونیا چې وعده دې ته به جوړې کړم کنه مالا لا لا وس خو ما ته پته ده اخره کې به موږ دې ته کینې السلام علیکم بابا وعلیکم السلام کار نه راغلی بچی او بابا کار نه راغم خو بابا ته څه سوچ کې ناست څه به سوچ کوم بچی ما خو ویل بچی چې تاله به واده وکم نو زمون کور به آباد شي ما نه څه پته وه چې زما د لور کور به وران شي بس بابا د قسمت خبرې دي او په قسمت زموږ زور نشته څلور میاشتې وشوې چې هغه د غمونو دوران نه تېرېږي الله دې زما لور له حوصله ورکړي الله دې زما لور له حوصله ورکړي الحال صدر كونيشة خويا جارينا أنا جي نجامي دير المالي المالي بريد دير المالي أوري سمحت لكو لو تغيو तो खुदे पकारूं की इंसान ढेर बेवसले समाज लुर्बन से अति कोट दम रो समझ लग जाने सस्ता पर खबर कोई नहीं शो मतलब दाद खोरे चीज़ खपल लूर हमेशा हमेशा द पार खपल कौन लगूँ ولی لالا داره دی کور ندیسو پل کوری او کچی ترسوی خاون جونده او چی خاون دی پاتی نشو نو بیا پا دی کور که دی پاتی که در مناسب ندی ولی مناسب ندی لالا دا خو زمان گور نا زمان لور دا او مانا لور مجو دا کوا دا وقت جذبات نده خوری دا اکل دی وکل دا وی چې ملک د پښتو دی او د پښتو په دې ملک کې د دې کونډې په دې کور کې پاتې کېدل نه دي پکار ولې لالا اخر ونې ځکه خورې چې ستا په کور کې زلمی زوی دی په دې کور کې زما زلمی زوی دی نو ولې لالا ولې زه خو به تاله د ولې جواب درکمه خو د کلي دې خلکو ته به د ولې جواب زه څنګه ورکوم خلکو اوس رنګ رنګ خبرې شروع کړي دي ماما جي د کلي خلکو څه خبرې شروع کړي دي لږ موږ ته مو وایه چې موږ به پوه شو ماما جي زه ستاسو لور نه کشر یم او ما همیشه لیله ته یو مشري باقي درجه ورکړې ده ځکه چې زه اصل یم که مسل نه او ماماجي که بیا هم ستاسو اعتراض وي که نه زه به د دې کور نه لاړ شم خو بابي به د دې کور نه نه ځي ګوره بچې که د دې بچي و نو ټیک وه د چا اعتراض به نه و خو چې بچي نشته خاون مې نشته نو بیا ته راته ووایه دا په دې کور کې په کم حیثیت پاتې کېږي لالا ګیله په دې کور کې حیثیت زه ورکوم زه به دا احمد ته په نکاح کوم اموري شوف چې ما فیصله وکړه نو بس وکړه जमाना फैसल से इनकार करके ताल दखपले मोर का सनी इनकार करने के ستا حکم سر سترگو موری لالا اس خود اعتراض پاتی نشو چه تاسو پخپل رضا دا فیصله وکا نو زمام یو شرط دی چې د زینب رشته به خالد لرا کوئ तैयार है माता मंजूर है लाला मंजूर है माता ने तो मंजूरा हमारी माँ का और मेवा बेवस बुलखुरी मलंगिया ताठे ना वक्त को उस पके समने कीगी वरे चिदा दागी रखो मामला दा माल सफत वन वाबिया चिदा लोब बदा सकीगी मशर न बखलासीगी और कुशर न बनिका कीगी ओ खैर जम पाराम न खेना दासी चाल बचलो जितने सिख सोजी और न कबा وله چې د فرزانې نه زه زړه نشم صبرولی نشم صبرولی ته به اوس زړه صبرې ځکه چې دا زموږ د مشرانو فیصله ده او د مشرانو فیصله منل د کشرانو فرض وي همدا سبق موږ ته اسلام هم ښیي او پښتو هم خو دا څنګه پښتو ده چې یو بې ګناه پکې سزا ورشي ما داسې کومه غټه ګناه کړې ده چې زما ارمان نه پکې تاله والی شو ससुना में करे दा गुनाह का हर चादा उस अजाब हम जमा उस्ताप नसीब हुई ओ ब्या ब्या तकलीफ आवाज ता तने दे जहम दे जड़ पवी रखते हम समार मानना हम तेरे वाजुन पदार खीजी खुदा रे वाजुना समार मानना बोली में जुलाए को उर्ची सी सदा पल हक तक पहुंच जाए होगा समा को इस सो पादी निशो که زستا نشم نو دی دا مطلب خو نشو چې ستا څوک هم نشته دا کور زما مور او دا ټولې رشتې هر څه ستا دي زینب زما مور دا ټولې فیصلې د ډېرې مجبورۍ نه کړي او دا فیصلې به زه هم قبلو او ته به هم قبلې خو زه څنګه قبولې کړم زما په زړه کې دومره طاقت نشته چې زه دا فیصلې قبولې کړم خو ته به دا فیصلې اوس قبلې زکا چې موږ سره دینه بغیر اوس بل لار نشته زکا چې دې کور ذمہواري و زما په ګودا د دې کور مشري و زما په غاړه ده او د یو مشر په حیثیت صدا سي هیڅ قدم نشم اخسته چې زما د کور په عزت ته بدنامي دا ولګي اوس په ته هم زما په شان خپل زړه د صبر کار دی او ما بهر کې څنګه نه هېر کم سما په زړه دومره لوی زخم مه لګوه مانه زما مینه مه جدا کوه ستا د دومدې مینې په سر قسمي زینب چې ما هېر کا او خپل کور آباد کا هېر کما انسان د حالاتو په دام کې داسې راګیر شي چې خپل ځان هم تهیر شي. او بیا د نصیب په معاملو کې هر انسان بېوسه دی. زه په خپلې بېوسۍ دومره نه یم خفه څومره چې د زینب په بېوسۍ خفه یم، ځکه چې زما په وجه د هغې ارمانونه خوریري شو. د انسان هر ارمان چېرته پوره کېږي، خو بس دا خبرې اوسه بس دي. الله دې وکړي چې د زینب رخصتي سبا ښه په خیر خیرت وشي او الله یې تل د خاوند په کور کې خوشحاله و آباده لري. خبرې ولې کې دا کورم د دې دی او زما کورم د دې دی، دا یوازې ستا لور نه زما هم لور ده. ډیر بد نصیبه زګه سپردانه نه بل چا یوړه اته نه دی اوریدلی چې زی نو بازو لبرازي ازما د جاله نشي وته هغه به واپس مال راځي زکه چې دا زما زد تاسو اجازه دي زه به خپل خپل نوکرې ته لاړ شم. ضرور لاړ شم. احمده بچي مورې سبيل؟ ما داري چې دا سکول ته ورسېږم. مورې زه خو هم چې د سکول دا نوکري د نوره پرېږدي، ځکه چې زموږ د دې نوکرۍ ته څه ضرورت خو نشته. نه مدا تاسو ته ښه پته ده چې د سکول نوکري زه څه ضرورت یا څه پیسو دپاره نه کوم. د سکول نوکري زه صرف دې دپاره کوم چې په دې علاقه کې د علم رڼا خپره کړم، خو دا زما میشن دی او زه تاسو نن دا تمه لرم چې په دې میشن کې به زما مرسته کوئ. خیر د ماما زویا ورځ څنګه اخې زما غشتي زوري زه خیم ماجده ته خې کنه الله کرم ماجده پخله راله څنګه تر لور خې جوړه خې مزه ته څنګه خې الله کرم. ها ماجده دارا ته وایا چې ته دلته سکه خزر ته پته راځي زه په سکول کې استاد یم او د سکول ته مې بدل شوی نن مډم به ورځ ده. ها دا خو د خوشحالۍ خبره ده، زینب هم په دې سکول کې ماسټره ده. ها تا خو ډېره خوشحالۍ خبره ده زینبه. سلام سویه یا ملنګ جانا دا راته وایي چې زما دې لار کې ولې ولاړ مدا مخې ته دې ځکه ولاړ یم چې ډېره موده وشوه زما ستا ملاقات نه دی شوی. زما ستا اخري ملاقات ستا د رور په جنازه کې شوی و، جنازې له درغلی وم. واو ما ته پته ده ته جنازې له راغلی وي، ډېره مننه یار. خو یو ګیله مې درنه شته ولې چې په خپله نکاح کې دې نوم راغوښتی. ملنګ جانه تا ته خو پته ده چې زما دا نکاح په کومو حالاتو کې شوې ده، بخښنه درنه غواړم یار. او پوهېږم خو ځه الله دې تا خوشحاله ساتي. دا نکاح دې بیا مبارک شه. مبارکه دې شه. و ډېره مننه ملګرو. ملنګ جانه زه به اوس لاړ شم. لیک ته د الله په امان. څو وړه مهرباني خلک خپل ته مهرباني نه وایي. حاجی بیا بنوي السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام بابا په خیر راغلی. خاله شو بچی بچی زه تا نه ډیر خوشاله ته زما د لور څومره خیال کې. بابا ولې به نه ساتم، همیش به خیال ساتم. شاباس بچې شاباس. سبا به موږ ټول زوی مدي کرا چې ناوې ټولو سره ملاو شي نو خوشاله به شي. فرزانه پیدل ولې روان دي؟ تاسو په زحمت اسکول ته نه راغله؟ نه جی، هغه ما صرف سحر کې اسکول ته راولي. چټي په ټیم کې زه आवाज زم زکه چې هغه په دکان کې ها راځي چې زم کوره پوره ورسو. نه جی نه مهرباني، زما عادت دی چې پیدل زم. راځي کنه کور ته بلړ شو. زینب تیم راغلی یو کپ چای بوس گئی. نه فرزانه نه، دا ټایم مناسب نه دی، بیا به چرته راشه. داسې مکه وای کنه هغه ټول هم خوشحال شي. ما درته ویل کنه ان شاء الله بیا به چرته درځو چې څنګه ستاسو خوخی. زمانو خبرې کنا وترور بیبي ولې به خفه کوم. زینب په خپل هم ډیره خجینه ده. خو فرزانه نو کومه د سکول نه راغله. احمد څومرانو ما احمد ته ویلو چې نن زینب روانه ده، نن به وخت کور ته راشه. السلام علیکم. وعلیکم السلام بچی. وعلیکم السلام. راځه کنه ته وګوره کنه څوک راغلی. ماما جی زخیه ما تاسو خیه کنه؟ شکر دی شکر دی. خالی ده ته خیه؟ بلکل شکر ده احمده. ته څنګه یا؟ شکر الله کرم دی. تاسو خپل ډیګپ لګوئ، زه لږ کمرې ته ورځم. ملنګیا ول جاویدو دا احمدو اوس پکې ماجده براغو. ماجده زمانم چې ماجد د فرزانې د ترزوی دی او زما د ماما زوی زب چر هم په دواړو شکو نه خبره د کلی د وطن ده سبب خلک رنگ پر رنگ خبره کوي او بیا خزل دومره ازادي ورکول هم مناسب نه ده سکه چې ماجد کده فرزانه هر څه ده خو نا محروم خدای کنه کوری ولی نکوما ولی ستا د ولی جواب ما سره نشتا خو بس چې درته مې نوکری باندې کې نو نه مکه ما ته داسې کرخه مرا کاږي ځکه چې تاسو ته خپته ده چې زه د سکول نوکری ولی کوم اله پرول سره زما مینه ده او دا یو نیک کار دی تاسو ما د نیکه د کار نه ولی منې کوي خبره د نیکه یا د بده نه ده خبره زما د کور د زما د عزت ده او د خپل عزت معاملې کې زهره فیصله کولې شو او زما فیصله دادا نه به تنور نو پرې له سکول لسی او نه به د خپل تروزی ماجد سره تعلق ساتي خو زه اوس پوه شوم چې تاسو ویل څه غواړئ ما ته دا پته نه وه چې ستاسو به داسې سوچ وي ماجد یوازې زما د تره زوی نه دی ستاسو هم د ماما زوی دی پکار خدا وی چې تاسو ما نه تپوس کړی وی چې ته د ماجد سره په ګاډي کې د سکول نه کور ته ولې راځې خو اوس د دې خبرو هیڅ مقصد پاتې نه شو زه به د ماجد سره هیڅ قسمه کار نه ساتم خو نوکري په هیڅ قانون نه پرېږدم دا ستا آخري فیصله ده نو بیا زما فیصله هم وره چې ته دا نوکري نه پرېږدي نو بیا ما پرېږده او دا کور پرېږده احمد زمان دا تمانه وا احمد تا سره ډیر زیاته و هغه زما سترګو ته نه کتل بابا زه احمد پسې ورځم چې د خپلې د خور بیزته ته پوسټ وکړم غلی شه د دې پلان زه او زه لا ژوندی بابا خیر دی احمد ته پوه شوي نه جګړه دې مه جوړوئ جګړه دې نه جوړم بچې خو نه پوهېږم چې احمد ولې دامره بدل شو بچې زه هر څه لیدی شم خو د خپلې لور په سترګو کې اوښکې نه شم لیدی اخر زما لور څه داسې ګناه کړې وه چې ته کور یې خپه راولېږله که ستا اجازه تي خو احمد له به زه کور به ورشم او پوه به یې کړم نه جي نه تاسو ورپسې مه ځئ هسې نه چې هغوی تاسو سره څه بدتمیزي وکړي ماجد سره هیڅ قسمه کار نه ساتم خو نوکري په هیڅ قانون نه پرېږدم ګوره بچي په هر کور کې د خاوند د ښځې سره جنګ جګړې راځي خو د دې خو دا مطلب نه شو که نه تاسو یو بل نه جدا شئ ګوره مورې ما ورته د جدایۍ نه دي ویلي ما خو ورته صرف دومره ویلي و چې دا نوکري پرېږده او د ماجد دې کور ته تګ راتګ نه منم ولې بچي ماجد خو څه پردی نه دی ستا د ماما زوی دی او د فرزانې د تره زوی دی او بیا په فرزانې باندې زما پوره یقین دی مورې یقین پرې زما هم دی خو بس چې یو خبره په ما ښه نه لګي نو ولې راسره زد کوي ولې نوکري نه پرېږدي ګوره بچی هغه ستا کور ودانې ده هغه به ستا هره خبره مني خو لږ په مینه په حوصله ته زما منې که نه زویه ته ورپسې لاړ شه او راپه خوله کوې کور ته یې راوله نه مورې نه که هغه زدي ده نو زه د هغې نه زیات زدي یم په خپله مرضۍ یې دې کور نه تلې ده او په خپله مرضۍ به راځي بیا زما فیصله هم وره چې ته دا نوکري نه پرېږدي نو بیا ما پرېږده او دا کور پرېږده ورنا جاڑا ما هر څه وټیکشي الله به خیر کی ستا په دې به مطلب زور دو او ستا ته پوس پته زپو ان شاء الله امید مې دي چې هغه زما خبرو مني او دا پسې بدل تراشي رښتیا وي خورې زو زینب با احمد پسې ورزو او هغه به پخلا کړو مور ما سر سدی چې دی لور کوم خو دومره به وسیم چې وسه پور مې د جاوید لالا کا تل پیدا نکړلې شو تل له وسه ور کوم ګور احمد رورا زمون د ټولو عزت یو دی زه خو ما چې فرزانه خور سره مې دا خفقان ختم کړ کدا نسیت خپل خور توګو خبي هر څو خپل ټیک شي احمد بچي دا څه خبره مګوا دیو تعالی په جرګرا کې مورا مورے ز پدی ما میرا کنے چاجر گمنم او نہ میرا زاری بس مورے ما پخپل ہار پرے सचलो शो बच्चे हेलरी काका जी उगोर करू माझे तो बच्चे उगोर तो जमा पलू सचलो शो अला बच्चे अस्पताल ले पूजा تستونو کې غوسه مسله نشته خو مسله دا ده چې ستاسو مریض ټینشن اغسته زه درته دوايان لیکم او دا ټیم په ټیم او کوشش کوئ چې خوشاله ساتئ چې ذهني دبوی ختم شي ډاکټر صاحب څنګه تاسو وایئ مکه شان وکړئ داوري بخش پردانه څنګه څه کوي کومه ته پسې دومره بوج ما چاوه ته چې اصل مسله ستا پسې دا بوج دی ما خود خدای نه پاسمان غوښتي خو پس مکه راکي ډېر د کړهولې ما د دې ظالم نه بچ کا هم د دې لاسه زما کور رنګ شوی هم د دې لاسه زما کور رنګ شوی درته وین چې خوښه دې موږ نه مخینه هغه څه ته څوکې چې زما د دې تر منځ راغی دې چې مال کومه سپېړه راکړې ده کنه تاکہ بدل بتے ضرور لاؤ در تویم غلیشا دا زما د تر لور دا او د تر لور په مثال د خور وی غلیشا د تویم غلیشا مالم پتا دا چې تم دې د غلی دا زما خور د خور او ستا په شان جاهلان دې رشتو له غلط رنګ ورکړي او پر دې کورونه ورانه چې زه ژوند دې ته برانه د دې یو وخت مزار نه کی اخواشه کستا دا خوښته نو ضرور به زه پورا کوم د دې پېښ کې خو ما د دې خاوند جاوید وشتیو نو ته پکې لاس شې تیار شه خپل مردا ما خدا الله نه پاسمان غوښتي خو الله نن پس مکه راکي نن ما ته پته ولګېده چې زما د رور قاتل څوک دی نن ما ته پته ولګېده چې زما کور چا وران کړی و ظالمه تا خو زما نه زما د پلار په شان رور جدا کو هم ستا په شان خودغرضه خلک بده معاشره کې فساد جوړي. ستا پشان جاهل خلکو د لاسه شریف خلک د خپل کور د زر تعلیم ته نه لګي. خو نن به درله داسې سزا درکوم چې بیا دپاره به څوک هم بې ګناه نه قتلوي او نه به څوک د تورسرو د سره د حیا څادر کوزوي. زه به تا دې ټولې علاقې ته یو عبرت جوړوم. عبرت داڑم بے گولے زماد ہاں غرور دا پارا کم رور چتا بے گناہ و جلے دا دوے مگولے دا ہاں غطور سری دا پارا چاہ دا سر چتا دا حیاستا در غردولے دا درے مگولے دا ہاں غمور دا پارا کم چستا دا لاسا پورا شوا او پس روز تر گجاری او دا آخری گولے زما دا پارا زکا جستا دلاسا زما ټول ارمانونه خارېرې شو. احمده نن تا ثابته کړه چې ته په حق یې او ملنګې ناحقه باندې و. په ناحقه موږ تا نه د خپلو کړو بخښنه غواړو. موږ خپل ځان ته ملامت یو. اوس په عدالت کې دا ګوی موږ ورکوو چې ستا د روح قاتل ملنګې و چې موږ ژوندي وو. په تا به راتود باد مونه لګي. اوس سپین باز ګرځه. ډېره مننه ملګرو. بس د نن نه پس دا کوشش کوئ چې دې ملنګي په شان کسانو سره ناسته پاسته ونه کوئ. چې څنګه ته وې هغه شان به کوو. د نن نه پس تاسو هم زما طرف نه معاف کمې معاملې چې زموږ په کور کې چلې دي نو د هغه معاملو حقیقت نه زه نن خبر زه منم چې قصور زما هم دی. ما ته پتا شک کول نه پکار خو قصور ستا هم دی. فرزانې تاله پکارو چې تا په وخت باندې د ملنګ جان باره کې ټوله خبره لالا ته کړې وې او د لالا نه پس د ما ته کړې وې. نو نن به داسې حالات نه وو. خو زه په دې خبره پوهېږم چې یو شریف او حیاداره تورسری خپل خاندان د شر او فساد نه بچ کولو لپاره ټول تکلیفونه چپ چاپ خپل زړه تېروي. که زما په وجه ستا زړه ته ازار او خفګان رسېدلی فرزانې نو زه تا نه بخښنه غواړم. احمده چې تا ته د خپلې غلطۍ احساس وشو نو زما تا نه هېڅ ګیله نشته. ما پرون هم ستا قدر کولو نن هم ستا قدر کوم او بیا به هم کوم او انشاءالله دا پاتې ژوند به ښه په خوشحالۍ او په اعتبار تېرو. ماجده روره نن تا دا ثابته کړه چې د تره لور په مثال د خورې او د خپلې خور دپاره نن تا په خپل وجود ګولۍ وخوړه. زه به ستا دا احسان چرې هم هېر نه کم. زه تا نه هم بخښنه غواړم ماجده روره. ګوره احمده او مشران وایي چې سهار د کوره ورک شي او ماښام راشي هغې ته ورک نه وایي. ته پرون هم زموږ رور وې او نن هم زما رور وې او فرزانه زما خور ده. الله دې تا وګواڼه تل خوشحاله ساتي. ای زما پښتنو ورونو همیشه خپلو کې اتفاق او اتحاد ساتئ او په وړو وړو خبرو خپل کورونه مه ورانوئ. د پښتنو دا زوړ روایت دی چې همیشه د خپلو تورسرو عزت کړی دی او د حیا لوپټۍ ورته په سر کړې ده. اوس دا روایت مخکې رسول د نوي کل ذمواري ده. خپله ذمواري وپېژنې. الله یې د پښتنو اتفاق او اتحاد تل قایم ساتي. آمین. तमाम यूट्यूबर्स के लिए खुशखबरी। अगर आपका यूट्यूब पर चैनल है और आप उसके जरिए पैसे कमाना चाहते हैं मगर 1K सब्सक्राइबर्स और 4K वॉच टाइम पूरा करना आपको मुश्किल लग रहा है या चैनल मोनेटाइज करना चाहते हैं मगर कर नहीं पा रहे, तो फिक्र किस बात की। अभी अहमद एडवर्टाइजर से राब्ता करें और निहायत मुनासिब कीमत पर अपने चैनल के लिए नॉन ड्रॉप 1K सब्सक्राइबर्स और 4K वॉच टाइम हासिल करके हमसे अपने चैनल को 100% मोनेटाइज कराकर चैनल से पैसे कमाना शुरू कर दें। अगर आप मोनेटाइज चैनल बेचना या खरीदना चाहते हैं तो हमारे यहाँ 1K सब्सक्राइबर से लेकर 1 मिलियन सब्स तक मोनेटाइज चैनल की खरीदो फरोख्त भी की जाती है। इसके अलावा YouTube और एडसेंस के हर किस्म के मसले के हल के लिए हमसे अभी राब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 03339648753 0346909208।